अस्सलाम वालेकुम पब्लिक, उम्मीद लम दा सब रोग जोड़ खुशहाल है। टिकटॉक रिएक्शन पार्ट होने दे हो अगीन कम न दे नो राजी कना ता सब इंडरव्यू गाने डीरे और दे ली कना खुद दी लग चिकल ता सब इंटरव्यू उ गोरे बस द खंदा न बशने वे मा त चवे वे दा सड़े पके उ गोरा मैं राजा ची यार आवाज गुरु नु खलक सरे ब गुरु नो पब्लिक राजे दे संग द खलक न डबल मीनिंग क्वेश्चन के गोरा वरता बिस्मिल्लाह چې دې کلی کې ته خلک پس درانه ګوري که پس پکه پروردګاره دا دې لاسه وي ما څه چل کړی چې ما ته به خلک پس پکه ګوري قدر عزت مې کوي که نه ما ته خو چاوي څوک ورته ډمانو څوک ورته شاخیزانو څوک ورته ګیړاګانو په مختلف قسمو نومونه مو یاد دی سڑی بچی نہیں تو دیر تک دیر بے اوقات روانی کرنے جی لائن آؤٹ روانے جا پریا انٹرویل را شڑ جرا لسا کو انٹرویو ما جا کول تا سرا موبائل کم یو دے ترا والا تا ما کتا بر گئی مرد نظر آگا خون کٹ کے سکے وے تبر کار لے زدن دا گا خون کٹ کم پدی تبر ما خطا سے گورس پکانے دے ویلی نتس پکی تنور ستے وے زبا خو گرو را کل موبیل نے منڈے وے صحیح انٹرویو وہ کٹ کرنے صحیح انٹرویو لے بیا بارا تو شو خاوزا خا جا تو ہے چی جے کار کم تھونا فیدہ اکڑا سکی میڈیا کی میڈیا کی شکر الحمدللہ ڈھیر سا موکڑا لگ گیا یو خسور سا پارٹی جون تی رو خ شکر دے 70 روپے راضی خ خوشحال یو جا پر خوشحال ہے خ خوشحال یو شکر دے مے ول 10 روپے پکار دی خو ډیر بے معنی انسان مل گری تو پینٹر وے کیم تے قرض تا جان وے کی لکم مطلب ډیر راضی نشتا نشتا پیسی نشتا خبر کا ما کی ز جا پر پیسو کسی نہ وڑ انٹرویو دی چ تکڑی دے یارا گائز ډیر مزدار ویڈیو اخر پر یو گرے گا مالا پڑھوں بھی زل راگلی زمان انٹرویو لی تن لعنت دیشی و پتا دیشی سونا خاکی موکڑے یاد جی او سل شپکشلی خاکی خو موکڑے سل شپکشلی موکڑے آو جی دیکھ رہا ہے خاکشتا چی مطف تاری رخوا خیا کم آیا والا زما اقرب تی پرو شو گئی خا اقرب ساگو شو گئی دا خوش غول لی خوال دیو تپاش وی والو زر جوړی ته مړه ته تبر والو پرېګ د زړه د نن زلا مازغت دوه کپره نو ته اوس والا والا خبره خو بیا جاله نو السلام علیکم جاله مله ملګری نه ته ساګته بغته وای دې ته وای اگته بغته ها ما کی ته وای چې ودونه دې دوه کلی کيو پرور دې ګوارا دې خلک انټرویو کې سبل څه ته پوسی کنه دې اوس ګور کم کم شینه ته پوس کې ها وس ودونه کی سړی نه زړه خلاص اول غوړی په ست طریقه ودونه میږي شپک کړی دي شپګ ها شپګ دي او شپګ می کړی دي جی یو ما له ونه ګور جعفریا دا سره باندې مکوا چې سره د دې کیمرا مین او سره د دې موبایل او سره ستا او سره د دې برقې دي بار دی نه لیت ولم ډیر اوټ پټ روان ملګری ډیر اوټ روان ډیر خفش خپل زما دې لټوټې ټوټې کو نو دا تسې ودا بخله ګوري تخپش لا بندا انٹرویو کوا ده تو ہے دش دی میڈیا تو سر عالم کنا تو مخ کی تم تو ستا کا دان دا زین تو بد کور مرو نو زی تلا مخ کی تلو خبر کے اسی مارے خبر کول کے ستا دی انٹرویو نہ بعد ز چالا بل انٹرویو لے لاشم ملگری مزغو ڈاکٹر مزغو کی دی لامین اوال دل دے تے راضی او دیر شکر دے جعفر یہ دیر مین اوال لا جی چاجے سلا چھ تشپا دے کڑے بار مل دے سلی بار مل تے جی او پیرن انٹری مجی کم ملتا سعودی تے تری میوت با پیرے سدی کڑی عمرے لے تے دیو ما ہا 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 ما جن خلق اداکاران وے تے بار مل کن تے جی خیر قوار کوئی تخ بے بیت کو چپے ہو تو تو سوے میرے کو نمنگا خلق داس داس انٹرویو چې مانو کې په دویم کوي دریم کوېشن باندې به مواري اخوا به ورته دلی دا کربا نو یو سوال نو موږ نو د خدای تعالی غل موږ عمرې له تلی واپس راغلی ما ها ها بیا خو دې راځنه شته شته ان شاء الله زوبه له خیره سره سوال لا لکه دوه دل جوړه الحمدلله ها او خپل پیسو
او کنه په خپلو پیسو مې کړی نه ما کچا غوښته وي اله که په خپلو پیسو تلیم کافر دی خدای د دنیا تیر که تب مخ کې صحیح سوال او کته انټرویو لرا غلی او کته جګړې لرا غلی مړه نه ته پوښتنه شې کړه ته خلکو داسې په دې کې شک شو بره دې تاسو نه پیسې وکړې دې خلکو نه راغون نه کړې ما چې دا خلک د کچې ته سپایډ ان کوالیفایډ ان مخ کې لکه فیشي کنه انفارمیشن اباوت د انټرویو الکه جعفر ته دا غوډه سترنګ انګلیش ته دې ته خو د سکول په شام نه امته نه دا دا خو ودا الله کار دې زدم کو دې ټک ټاک ګورو ها ټیک ټاک تم ټیک ټاک کې زموږه ګرځد خپل ټیک ټاک ډیلیټ کوم ولی زموږه ما نه خونه لګي نه چې ته ټیک ټاک کې ما د خپل ډیلیټ کولاړو خبره ختمه ده ما دا خبره تا کوله دا چې کومه ورځ باندې خرج ده چې لکه ته اولام به کنه او چې دا کپلې واچم بارو زم ما کومه ورځ خرج ده تلګي ملګری موږ روزانه لامبو کپڑے بدلو سب سوالو کمړه ته تمړه ته تمړه سي غول خوري لګي پاکستان کې کم دی وخت پاکستان مې ټول وخت خپل کلی شرګړ مې ډېر وخت شرګړ دی وخت ها شهر ته ویل شرګړ ډېر نه وي تا کشمیر لګي ما کله دا خبره کړې ده ما دا نه دی ویلي ملګری ته او پټ لګي دا شهیده کې جوړي ویلو ما دا شرګړ دا اډی راوند نو ویل کشمیر نه دی بس مونږ دم جی کشمیر نه خن دی جی ها خو زما دا مازغه غورې دی ټیم کې بالکل تا د ډیران برابر کړی دی کار نه کوي جی ها دا تو وای چې میډیا نه مخکې کم کار کو ګری میډیا نه مخکې مونږ سبق وې کنه ها سبق هم وې او کنه قابل وې کنه رستو ونه اخی الو بچاګان کونه وي الکه کلاس پټاپټه نو کیو ما جا پړی هوند ته آؤٹ پټ لګی کنه آؤٹ په خدای دې بارک کنه بس کل نه انټرویو شروع دي 100 منټ یو شو کنه د صحیح ته پوزې ته دې کړه دا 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 سړی ډیر غټ صبر وزړه واره ده کنه کیسې ته لینه پټ لګی ګډي وډي ګډي وډي وې نا او استادان چې کوم تاسو به سبق خو اده باندې اوس لعنت وي کنه وسل ملګری هغه خو زما ډېر صفت کوي ډېر قدر مې کوي ښه کار دی او فخر باندې کوي چې موږ دې قوم سره وخا بس مخکې جا پرې روان یو د خیر سره الله دې وکي کوم زمونږ سوچ دی د قام د پاره بس کو د مستقبل د خپل نوي کول د پاره به مونږ اصلاحي ویډیوګانې جوړو د خلک به انټرټین کوو سبق اموز ویډیوګانې به جوړو نو خلک خوري په ګړ وړو سر نو دا ما سر کړی دا پتن نه ګډیو ګډ ور اوس نه ورس کتن ما دا خو قیامت نه خېلې کنه پر ټیک ټاک کې دا کومه لوانه پر فیسبوک کې پر یوټیوب کې د خو وینځ دا ما د طرف نه دی مینوال ته یو داسې پیغام وکړ چې ما شوم ما دې مبین لري وساتي نو بس دې زه خو خپل مینوال ته یو میسج ورکمه چې پر یو پد ټول انټرویو کې دی یو خبره د سړی ته وبخه نور نور دې ټولي اگتی بغتی وشتي چې و تاسو خو پیالې ماته نه کې کړو داړي دي نه دي سم تریشل دي تریشل دا وخت یې دی وسن خطي داړو پسې داړي دا ته خبر ورکړه دا د لکټکو مجي ها زمونږه د خپل ماشومان ته خاص کر پیرنټس ته زما یو ریکوست دی جی جی چې کم کم عمر ماشومان دې مهرباني وکړي د موبایل استعمال وته کم کې ځکه دا ډېر غلط اثر پرې باسي د ماشوم په تربيت باندې د ماشوم په فیوچر باندې د موبایلونه لګوند کې لري وساته په بچو باندې نقصان پوهه کې کوم سونه سیریس خبره دا خبره خو بالکل ټیک ده خو د په منځ کې دا داړ ولا را دانګي ګوره صادق سي پر دانګي پر ما شومان چې دا ګوډه موبایل بالکل مور کوي استعمال اه بیا ډیر ښه خبره ده تاسو دې وځه کې باثروم سیستم فټا اوس په انټرویو کې دا د کم تر پر راځي د باثروم سیستم څنګه دالمې وې چې د باندې را باندې کوم نه کار نه ښه کار نه ځنې خلک خو غټي غټي وځري یو کړی کنه باثروم نه پکې نه کنه نو وکي دا سي او د چار جام دی نو کې جاني ما دي ما دا خلکو ځای ما چې خپل جو کې باثروم نه دا جاني ما زو دا کوم نه لوټا کوزا دا دې ملګری کوم نورې سمونه کې خزان برابر باندې وار دي وراغل ته ویلي چې تر اغلی انټرویو یو ته خلکو د وجود او په د باثرومونو خبرې کې نو د خوشی زوی کوم انټرویو کې چا ویلي چې کوزا ما خود د 200 نه سیو انټرویو نه کړو دا سی بیکار خلکو د ویزو خبره کوي ما د کوزو خبرې شروع کړم چې خلک لک شعور کې راي له دې خلکو کې شعور شته دا الله بنده چې اجرېل ته باثرومي کنه نو یو خدای پاک دا یو مضبوط لوړ وګوره حیدر لک مضبوط لوړ راوړ ځان سره مزیدار غون لګي او پکاري ګر روان ټیم کې مې پکاري ما دا خبره کوله کنه چې کوم موسم دی وختي
اولی جمی جمی می خوختی جی پسرلی می خوختی جی جمی می خوختی او جی او گوپیان دی خوختی الو توبه ته دی الګ کانفیډنٹ تو غره سونه بولډ لګی نه پکې خان دی سونه فنی کوېشن ته پوس کی یو ته داسې وی چې نه نه بالکل سیریس ته پوس نه دی انټرویو انټرویو د نو ختم ملما کنه وی کنه ملګری ها یا بریا کته ملما نه وی زما پدې ده کې نو تما په جوخت جوخت وا دی خپش وی خپل نو در را لپړه کو چول در را لپړه کو چوا مخ کې ځا بریا دا ته فوت نه بل کومه کنه چې کوم ټیم کې افغان د باندې راځي افغانو افغان چې ستاوند کې مخو کرا لکه راشي کنه دا ګډ وړې خبرې کې ها دا کوتک دا می جی راوړ دا می پکار دی جی دا می اخی دی پکار ملګرو څنګه تاسو کو ته الحمدلله ډی عزت ناک کثر ناک دی قدر مونډ خاندانی ډی روچت مقام والے خلک دی مونږه انټرویو اوکړه کس خلاص خبرې دا غي معذرت باقی مونږه دا سن دی ویلی تړي سافټویر اپډیټ جو اخری سوال دی انټرویو را غونډو کتون کوم ډیر واکه کم دی دا انټرویو خو خکړي دا لته وایا چې د جمعې فرض جامعه غوندی نه مطلب مې نه نیو جامعه د جمعې پرځ جامعه نه چوم د سیګرزم وای غوډاو نه وای وای پسا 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 اوس به غیرت انسان هو ځه هو ځه ولی کړو شیر انسان هي دې صالح دی به قفله هو ځه توره غزه تا ته د انټرویو نو چلو خیم د انټرویو نه خوده خبر تاسو غوند کې خلکو ته د میډیا پاتې شو یار ګوره یو خو انټرویو کړي د ډیر فنی کنټینټ دا سې کوم ائیډیا ده کنه د ډیر کم خلکو ته ورزيدا چې کم الکو د سره ما بیګا دعا سلام مو شو صادق کړه دینه ما ول پرمیشن مو غوښته ما تاسو ویډیو یو سکور شم بالکل نو ګوره په دې حالاتو کې په دې مهنګای بیروزګاری کې تاسو چې خو کنټینټ ملایويږي نو دا ډیره غټه خبره ده نو زه دې لکه ډیر زیات اپریشیټ کوم خاص کر کې دا الګ چې کم دی د دې الګ چې کم دی ما چینل لینک ډسکرپشن کې مور کړی تاسو التم دې انټرویو غان دې دیش زکه دې چې کم دی دې الګ سره مې انټرویو کړی صادق خان تورو دې کمل او صادق خان تورو سره کړی ما په خپل دوه انټرویو غان یو سره دا کړی دا یو سره دا انټرویو کړی دا نو تاسو دې په چینل باندې لیدې شي امید لرم تاسو دا ویډیو خو خوشی وي دا اس کرم د پروموشن ویډیو نه دا دا الک چکم دے صادق الک جرن دعا سلام سر شیوی دینو خ خبر دا تاسو لائک سبسکرائب کے او اوس مکدا تاسو زما دا ویڈیو نه لائک کړو خ مخه تر لائک کی او بل خبر دا ک تاسو دا ویڈیو زما د اختر نه بعد کې ګورئ نو اختر م ډیر مبارک شو که اختر نه پیله ګورئ نو اختر له تیارا نه وکي او ګورئ عید کې جتنا پاتې نشم صحیح دا ملایوی کی او بل ویڈیو سره خپل ځان ډیر خیال ساتي خدای په امان